د خاطر موږ راغلي وو چې لغمان ولایت د علیګاه ولسوالۍ د پوندګل درې د درې نورنام صاحب پوندګل پرې ته البته ممکن دا تاسو ټول چې تاسو څنګه ښایسته ځایونه دي نو ښار د ځایونو د چکر هغه ځایونو ټول موږ غواړو چې ټول دغه چې څومره افغانستان کې بعد چکر ځایونو د بعد خلکو کې صفتونه کوي د نورستان او همدارنګه د نورو ځایونو موږ هم غواړو چې دا د الینګار چې کوم دغه ښایسته لري دا هم موږ خلکو ته وروښیو. نن سبا چې داسې ګورئ چې دلته لکه امنیت خراب دی نو آینده لپاره چې آینده که دلته امنیت نه شي انشاءالله صلح راشي او د افغانستان ټول خلک کولی شي چې دا چې دغه ښایسته ځایونه چې کوم دي د خاص سیاحت لپاره او دې ځایونو ته راشي دې ځایونو ښایسته سیاحت لپاره راشي دلته خپل وخت د چکر لپاره چې کله خپل وخت دې ځای پیدا کړي دې ځایونو ته راشي دلته خپل وخت چې کوم یو دی لږ دغه کې مصرف کو دی خو د ښایسته ځایونو منظرو څخه ډېر خوند واخلي. دغه لګان چې ویني دا خاص انډیوالان چې جلال آباد نه راغلي دي دلته منظرې کتلو لپاره. اخیر سر ته رسیدلی یو نو همداسې مخکې روان یو چې نور هم دغسې ښایسته ځایونه زه غواړم چې تاسو ته وښیم نو چې څومره ښایسته منظرې دي لکه څنګه چې تاسو د هغه خوړ کې د اوبو منظره تاسې ولیدله نو همدغسې دغلته د غنمو پټي دي په همدغسې لاره ده په دې لاره باندې موږ مخته وړاندې ځو. Hey!